ويا قوم او اي قوم لا اسالكم عليه مالا زه خو نه غواړم په تاسو باندې علیه په بیان د دې باندې مالن څه مال چې دا دین تاسو بیانوم یا تاسو دا دین منئ دوی خو زه فیس مانده نه مقرر کړی ان اجریا نه دی زما اجر الا مگر دی علی الله په الله باندې وما انا او زنیم بطوارد الذین آمنو شړون کې د هغه خلکو چې ایمان راوړی دی وی کنه چې تا باندې کوم خلکو غریبانو مسکینانو ایمان راوړی دی نو مطلب دا ځان نه لرې کړه ځکه دا ستا بې عزتی ده وایي زه خو هغه نه شړم د ځان نه نه لرو انهم دی چې دی ملاقو ربهم ملاقات کوونکي دي د خپل رب سره مخامخ کېدونکي دي د خپل رب سره ولیکن یاراکم قوما تجهلون لیکن زه وینم تاسو داسې قوم چې نه پوهیږئ جاهلان یې تاسو جاهل وینم اوس تاسو دې کې څه کار دی چې ما باندې چا ایمان راوړی غریب راوړی که مالدار راوړی سپین ږیر راوړی که هلک راوړی خو زه چې کوم دعوت وړاندې کوم تاسو په دې دعوت باندې سوچ وکړئ که چې دا د دې وړ دی چې وی منئ او که د دې وړ نه دی چې وینم ته اوس دا بهیې چې هغه ولې منلی چې هغه منلی دی نو زه نه منم دا څه علمي خبره ده دا څه ساینسي خبره ده دا څه معقوله خبره ده ځکه ورته وایي تاسو خو جاهل یې ویا قوم او ای قوم من ینصرنی من الله څوک به مرسته وکړي زما د الله مقابل کې ان تربتهم کما دا خلق وشړل د دې وجه نه چې دا غریب افلا تذکرون ولی نسیت نه قبلوي ولا اقول لكم عندي خزائن الله ته وایي چې دا غریب دي نو ما کله ویلي چې ما سره د خدای خزانې دي ولا اقول لكم او زه نه وایم تاسو ته عندي خزائن الله چې ما سره د خدای خزانې دي یعنی چې ما سره د خدای د خزانو د تقسیمولو اختیار ما خدای دی ولا اعلم الغیب او زه په غیب هم نه پوهیږم ولا اقول او زه نه وایم انی ملک چې زه ملک یم ولا اقول او زه نه وایم للذین هغه خلکو ته تزدری اعینکم چې ستاسو سترګې سپک ګڼي تحتقرهم اعینکم چې ستاسو سترګې سپک ګڼي زه د هغوی په باره کې دا نه وایم لن یؤتیهم الله خیرا چې هغوی ته به الله د سره ورنه کې خیر زه خدا نه هغوی ته اوس پیسې نه دي ورکړي وو اس خیر به هغوی ته الله ورنه کړي ایمان به مرنه کړي عمل صالح به مرنه کړي جنت به مرنه کړي دا کوم فیصله ده دا کوم عقل زه د هغوی باره کې دا نه وایم الله اعلم بما فی انفسهم الله پوه دی په هغه شیانو چې د هغوی په نفسونو کې دي انی اذا لمن الظالمین نو زه به دغه وخت کې شم د ظالمانو نه که دی زه وشړم د خپل ځان نه لرې کوم په دې وجه چې غریب دي بس نو زه به د ظالمان نه شم قالو خلکو وویل یا نوح ای نوحا قد جادلتنا تا موږ سره ډېر باس مباحثې او جګړې مګړې وکړې په اکثر ته جدالنا نو زموږ سره دا جګړه دې ښه ډېره کړه اوس داسې وکړه فأتنا بما تعدنا نو راوله په موږ باندې هغه شی چې ته موږ یارې یا چې ته موږ سره کوم شی وعده کې عذاب نو رای والا بس خبر ختم کړه ان کنت من الصادقین کته دې ریختونو نه کته رښتیا پیغمبرې بس عذاب دې راول قل ورته وایا انما یقینا یاتیکم به الله راوړي به په تاسو باندې به دا عذاب الله الله ان شاء کذ الله خو خوش وای را دا وشو و ما انتم بمعجزین او تاسو نه الله لره عجز کوونکی الله امانه کوي نه شي الله جزوي نه شي چې الله اراده وشو راوړي به اما سکار دے ولا ينفعكم نصحي او فیدن رسی تاسو تا زمان نصیت ان اردتو کز ارادو کم ان انصح لکم چه تاسو تا نصیتو کم کز ارادو کم چه تاسو تا نصیتو کم زمان نصیت تاسو تا فیدن رسی ان کان اللہ کچر اللہ یوریدو اراده لری ان یغویکم چه تاسو گمراکی زمان نصیت پیدا نکی هو ربکم اغا اللہ ستاسو رب دے ویلیه ترجعون تاسو هغه الله طرف ته واپس کول کیږي ام یقولون افتراه دا ام په معنا د بل دی بل یقولون بلکې دی وای افتراه دی پیغمبر دا قران د ځانه جوړ کړی دی قل وای ان افتریته کما د ځانه جوړ کړی په دروغه فعلی اجرامی یعنی فعلی عقاب اجرامی په ما باندې دیوی په ما باندې دی عذاب د جرم زما وانا بریء مما تجرمون
او زه بری ما د هغه جرمونو نه چې تاسو یې کوئ. و اوحی الی نوح او وحی وشو نوح علیه السلام ته انه شان خبرې دا دی لن یؤمن من قومک ایمان نه راوړي ستا د قوم نه الا من قد آمن الا من مگر هغه خلق قد آمن چا چې ایمان راوړی چا چې راوړی هغه راوړی نور ایمان نه راوړي فلا تبتئس بما کانوا یفعلون نو ته مه غمجن کیږه په هغو کارونو باندې چې دی یې کوي. وصنع الفلک باعیوننا تو جوړه که کشتی باعیوننا زمنګ د نظر د لاندې زمنګ د سترګو د لاندې زمنګ د نگرانۍ د لاندې و وحینا او دا کشتی چې جوړه که زمنګ د وحی مطابق چې موږ درته څنګه وایو هماغه سي جوړه که چې دو منزله جوړه که قدرې غټه جوړه که کوړه زمنګ د وحی مطابق جوړه که. ولا تخاطبنی اب دام کیږي و وحینا او زمنګ په وحی جوړه که یعنی زما په امر جوړه زما ته امر کړی جوړه که بس جوړه. ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا او ته ما سره خبره مه کوه د هغه خلکو په باره کې چې ظلم یې کړی انهم دی چې دی مغرقون غرق کیدونکي دي یعنی ته ما ته دا مه وایه چې دی مه غرقوه دی مه هلاکوه عذاب وروسته کا بس دی غرق کیدونکي دي. ویصنع الفلک او د کشتۍ جوړوله و کلما مر علیه او کله چې تیرېده په ده باندې ملا من قومه یوه ډله ده د قوم نه سخیرو منه د پورې به ټوکې کولې یا لکه په وچه ځمکه کشتۍ جوړه چا به ورته ویلې دا پیریانو باندې کشې چا به ورته ویل ته کومه دی بهر چې ته کشتۍ جوړه چا به ورته ویلې کنت نبیا و سرت نجارا تر اوسه دې ویلې پیغمبر یم اوس د نجاري شروع کړه بعد کوم کار شروع کړی. قال ویل نوح علیه السلام ان تسخروا منا که تاسو مسخرې کوئ موږ پورې فانما یقینا نسخر منکم موږ مسخرې کوو تاسو پورې کما تسخرون لکه څنګه چې تاسو مسخرې کوئ یعنی داسې وخت برای شي فانما نسخر منکم چې یقینا موږ به مسخرې تاسو پورې بیا وکړو څوک ډوبېږي څوک بچ کېږي فسوف تعلمون زرده چې تاسو به پوه شئ من یاتیه عذاب یخزیه چې څوک دی هغه چې راضی پې داسې عذاب چې رسوا کوي به ویحل علیه عذاب مقیم او نازلیږي په هغه باندې عذاب دایمي هغه څوک دی تاسو به وپېژنئ وخت لږ پاتې حتی تر دې پورې اذا جاء چې راغی امرنا زموږ امر زموږ حکم راغی د عذاب وفارت تنور او وخوټ کېده تنور دیکې خلکو ډېر توجیحات کړي ساده توجیح همدا ده چې یو تنور نوح علیه السلام ته الله ښودلی او یا به د نوح علیه السلام کور کې و یا به کور ته نږدې و که مسلمان کور کې به و چې دې تنور نه اوبه ووتې بس طوفان شروع دی تاسو خپل نظام برابروئ. وفارت تنور او تنور وخوټ کېده قل نحمل موږ وویلې پورته کړه فی په دې کشتۍ کې من کل د عرشې نه زوجین جوړه اسنین چې دی د دې زوجین تاکید دی زوجین جوړه یو نر یو ښځه کړه چې یو نر شي یو ښځې خو اسنین شو دو شو د عرشې نه یوه یوه جوړه پورته کړه و اهلک او خپل اهل او کورنۍ دې پکې واچوه الا من سبق علیه القول مگر هغه سبق علیه القول یعنی سبق القول علیه چې فیصله مخکې تیره شوې ده په هغه باندې او زوی و ومن آمن او هغه خلک هم پکې پورته کا چې ایمان یې راوړی خپل کورنۍ دې هم پورته کا او چا باندې چې مخکې فیصله تیره شوې چې د باندې به عذاب راځي هغه به راځي او مسلمانان هم پورته کا وما آمن معه الا قلیل او ایمان نه راوړی د سره مگر لږو خلکو لږ خو زه کوو چې یو کشتۍ ونو او کشتۍ که دو منزله یو منزل کې چې کوم حیوانات دې لاس کې وو د هغې یو نر یو ښځه پکې واچول چې نسل یې پاتې شي نو یو منزل کې مسلمانانو او نوح علیه السلام او د دې کوم وړکو مسلمانانو بل منزل کې همدغه شیان کوم بل منزل یې کوو هغې کې بیا څوک غله دانه اچولي چې غله دانه وخوري تر څو طوفان ودرېږي. وقال اركبوا فيها اول الله کینی په دې کشته کې وخیږي بسم الله مجريها د الله په نوم باندې د دې رواني دل دی ومرساها او درې دل د الله په نوم دی ان ربي لغفور رحيم
بیشک اما رب چې دی غفور الرحیم دی. او یا بدا نوح علیہ السلام ویلی وقالا او ویلی نوح خپلو خلکو ته ارکبو فیها په دې کې سپاره شئ، د الله په نومې روانېدل دي او د الله په نومې ودرېدل دي. ان ربی لغفور الرحیم، بیشکه زما رب غفور الرحیم دی. وهی تجری بهم، او دا کشتۍ چې ده روانه وه د دوی سره، فل فی موج، موج دا جمع د موجتون ده، په سپو کې روانه وه دوی سره چې دی پکې سپارو په سپو کې، د سپې وې کل جبال لکه غرونه. ونادا نوح ابنه، او غږ وکړو نوح علیه السلام خپل زوی ته. وکان فی معزل، او هغه په ډډه و، په ډډه و یعنی کشتۍ نه اخوا چته و. یا بنی ای بچونیا ارکب معنا، موږ سره سور شه. ولا تکن مع الکافرین، او مه کېږه د کافرانو سره. قال وویل د نوح علیه السلام زوی سآوی، زر ده چې زه به رجوع وکم الی جبلن، غرته، یو غرته به وخیږم. یعصمنی من الماء، ما به بچ کې د اوبو نه. قال ویل نوح علیه السلام لا عاصم اليوم، نشته بچ کوونکې نن. من امر الله، د الله د عذاب نه. الا من رحم، مگر هغه څوک چې الله پرې رحم وکړي هغه بچ شي، هغه به بچ شوی. بچ کولو مچ کولو والا څوک نشته چې تا به څوک بچ کړي. وحال بینهم الموج، او حایل شوی د دواړو ترمنځ سپې. فکان من المغرقین، نو هغه شو د غرق کیدونکو نه. وقیل ویل شو یا ارض ابلعی ماءک، ای ځمکه ته دې خپل اوبه تیرې کا. و یا سماء اقلعی، او ای اسمانه ته بندې کا، هغه ته ته تیرې کا، هغه ته ته بندې کا. وغیظ الماء، اوبه ځمکه کې ډوبه شوې، کمې شوې، ځمکه کې کیناستې. وقضی الامر، او د امر فیصله وشو، د کار فیصله وشو. واستوت علی الجودی، او کشتۍ ودرېدله په جبل جودی باندې. دا په عراق کې دی، د ارارات د غرونو په سلسله کې دی. بایبل کې لیکلي چې د ارارات په غرونو ودرېده، نو هغه غلطه خبره هغه نه ده. ارارات غرونو د کومه سلسله چې ده، د جودی پورې رسي. جودی پکې وړه برخه ده، خو قرآن دقیق ځای ښودلی چې په جودی باندې ودرې. د افلاطون یو شاګرد دی، هغه تاریخ باندې یو کتاب لیکلی، هغه هم پکې جودی ښودلی دی. نورو عام و آزادو تاریخونو کې هم جودی هغه شوی. دا جزیره ابن عمر او کردستان سره نزدې، دغلته غرب وستوت علی الجودی، په جودی ودرېده. دا شپږ میاشتې دا کشتۍ اوبو کې ګرځېده. وقیل او ویلی شو بعدن، لرې والی دی وي د الله د رحمت نه. للقوم الظالمین، هغه قوم ته چې هغه ظالمان دي. بعدن هلاکن، بعدن لرې والی د الله د رحمت. ونادا نوح ربه، او نوح غږ وکړه خپل رب ته. فقال ویلی ربی زما رب، ان ابنی من اهلی، زما دا بچی چې و دا خو زما د اهل نه و، زما د کورنۍ نه و. او تا ویلی و چې کورنۍ بچ کوم. و ان وعدک الحق، او بشک استا وعده چې د حق. و انت احکم الحاکمین، او ته د ټولو نه حاکمانو نه ښه حاکم. قال ویلی الله یا نوح، و نوح انه لیس من اهلک، دا نه دی ستا د اهل نه. انه عمل غیر صالح، دی چې دی عمل غیر صالح دی. انه عمل، دی عمل دی غیر صالح، غیر صالح یعنی د ده عمل صحیح نه دی، عمل درست نه دی. او داسې ناکار سړی دی چې دی خپله داسې شوی لکه عمل غیر صالح غونه شوی، لکه زید عادل. فلا تسألنی، نو ته ما نه سوال مه کوه. ما د هغې خبرې لیسه لکه به علم، چې تا لره د هغې په باره کې علم نه وي. انی اعظک، زه درته نصیحت کوم. ان تکون من الجاهلین، یعنی الله تکون من الجاهلین، چې ته مه کېږه د ناپوهانو نه. په دې خبره خو پوه شه کنه، چې دا بدعمل او بېدین او، نو دا خو څنګه به ما بچ کوم؟ تش د دې وجه نه خو مې نه بچ کوه چې ستا زوی. نو دې کې الله رب العالمین قریشو ته یو اشاره ورکړه چې تاسو وایې موږ د بیت الله خدمت کوو، موږ د اسماعیل علیه السلام اولاد یو، د ابراهیم علیه السلام اولاد یو، موږ باندې به عذاب را نشي. الله د پیغمبرانو څخه اولاد هم بچ کړی دی، بس د الله د عذاب او قهر نه هغه خلک بچ کیږي چې هغه درسته لاره نیولي. دا خو د پیغمبر څخه زوی و، او خپل پیغمبر الله سره پرې بحث وکړو. ویې ویلې چې دا څنګه غرق و؟ تا خو ویلي و چې اهل دې نه غرق. په دې خبره پوه شو که پ الله دا چا لیاز نه کوي، الله د خلکو عمل ته ګوري.
قال ویلی نوح علیہ السلام رب اے پروردگار انی زه چیم اعوذ بکا پناه دروړم تا ته ان د دې خبرې نه اسألک چې تا نه سوال کوم ما د هغه شي لیس لی چې ما لره نشته بهی د هغه په باره کې علم علم زه درته پناه راوړم چې زه به بیا درس ورنم د هغه شي باره کې به سوال نه کوم چې د هغې د صحت او د درستوالي علم ما سره نه چې دا خبره صحیح ده که غلطه نه کوم ګوره د نیکو خلکو د بدو خلکو دغه فرق شیطان ته یې ویلې سجده وکړه وی نیکو زه د ور نه پیدا کړم دی د خټې زه دې وکړم نوح علیه السلام زوی د هغه مخکې ورغ شو دا ډېر سخت کار دی چې سړی وي زه پیغمبرم یم او د کوم خدای د نمایندګي دعوه چې کوي هماغه خدای زوی غرق او بیا الله مو ته غوسه شو چې ته څه ځان ناپوهانه نه ولیکئ په دې خبره پوه شو که پهنه فوري وویلې ښه توبه توبه بیا نه کوم دا نیکان خلک دغسې بیا یې نه کوم بیا چې څه شي باندې نه پوهېږم د هغې په صحت او سقم باندې سوال نه کوم و الا تغفر لي او که ته ما ونه بخې و ترحمني و رحم را باندې ونه کړې اکم من الخاسرین زه به د تاوانیان باشم بس الله ته رجوع وکړه قیل یا نوح اهبط وویله شو ای نوح کوز شه بسلام سلامتیا سره منا زمونږ د طرف نه و برکات او د برکتونو سره علیکه په تا باندې وعلی امم او په هغه امتونو باندې ممن معک وعلی امم او په امتونو باندې کوم امتونو باندې ناشئت ممن معک چې هغه به نشأت اخلي د هغه خلکو د نسل نه چې کوم تا سره دي ناشئت چې هغه به پیدا کیږي راجګیږي به ممن د هغه خلکو د نسل نه معک چې هغه تا سره دي و امم یعنی و منهم امم او بعضې په دې کې داسې امتونه هم شته سنمتعهم چې زر به موږ هغې ته د دنیا د استفادې سامان ورکو ثم یمسهم بیا به ورسېږي دوی ته منا زموږ طرف نه عذاب علیم عذاب دردناک ګورې د ټولو شیانو نه دا معلومیږي چې اوسنی انسانیت یوازې د نوح او د هغه د اولاد نسل نه دی کشتۍ کې چې څومره خلک وو دا د هغې ټولو نسل علیک وعلی امم ممن معک او یو ځای کې الله انسانانو ته خطاب کوي قرآن کې ذریت من حملنا مع نوح اے د هغه خلکو اولاده چې موږ نوح سره کشتۍ کې پورته کړو ټول انسان ته ورکړو ذریت من حملنا مع نوح نو دا سوره بنی اسرائیل دریم نمبر کې راغلی او سوره مریم کې راغلی من ذریت آدم و ممن حملنا مع نوح د ذریت او د اولاد د ادم نه او د هغه خلکو د ذریت نه چې موږ نوح سره په کشتۍ کې پورته کړو دا قرآن دوه آیتونه او دین هم معلومیږي دا اوس چې کوم آیت وایي انسانیت د هغه خلکو اولاد دی چې کوم نوح بابا سره کشتۍ کې خېږول شوي وو پکې د نوح زامنو مو خپله نوح بابا مو او نور خلکو نور مسلمانانو تلک من انباء الغیب دا د غیب د خبرونو نه بعضې خبرونه وو نوحیها الیک موږ یې وحی کو تا ته یعنی دا د نوح علیه السلام قصه د غیب د خبرونو نه څه خبرونه وو چې موږ تا ته وحی کړل ما کنت تعلمها ته پې نه پوهېدې انت ته ولا قومک او نستا قوم من قبل هذا مخکې د دې وحی نه د دې وحی نه مخکې پې نه ته پوهېدې نه د پې قوم پوهېدې ګوره دې نه واضحه معلومه شو کنه چې پیغمبرانو سره علم غیب نشته دی بېخې واضحه خبره فاصبر وتصبر ان العاقبه للمتقين بشکا انجام چه ده هغه د تقوا دارانو د پاره ده ښه انجام ویل عاد نخاهم هودا او عادیانو ته مونږ لیږل دا غي ورور هودن هود علی السلام دا عاد اولاده اولنه عاد په خانه عاد او دا هغه عربه عاربه دی هغه اصلي عرب دا عاد ابن ارم دی احقاف یو منطقه ده یمن سره د دې وطن التو قال د ویلې یا قوم اعبدوا الله ای قوم د الله بندگی وکئ مالکم من الله غیره تاسو لاره نشته دی کوم معبود پرته د هغه نه ان انتم مفترون تاسو نه یې مګر دروغ جوړوونکي بوتان پیدا کړي دا دروغ دی دا تاسو
یا قوم اے قوم لا اسألکم زنا غوړم تاسو نه علیه په بیان د دی دین اجرن اجر سمزدوری اجر په بیان د دین نه غوړم مفت بیانو ان اجر یا نه دی زما اجر الا علی الذی فطرنی مگر په هغه ذات باندې دی چې زه پیدا کړم افلا تعقلون تاسو ولې د عقل نه کار نه اخلی و یا قوم استغفروا ربکم اے قوم مغفرت غواړئ د خپل رب نه ثم توبوا الیه بیا توبه وکړئ هغه ته یورسل السماء رالیگی اسمان علیکم پتا سبان دے مدرارا پر لپسے بیودن کے ویزدکم قوتا الی قوتکم او دیرے اللہ تا ستا قوتا قوت الی قوتکم ستا سو قوت سرا یعنی مخی چس قوت شتا اگے سرا اللہ نور قوتا درکی او طاقت اللہ درکی مال اولاد درکی ولا تتولو مجرمین او تا سو مگر زی جرم کون کی قالو خلقو لیاہودو اے ہودا ما جئتنا ببینا ته مونږ ته نه راغلی دی یو څرګند دلیل سره معجزه دې نه ده راوړاندې کړې وما نحنو او مونږ نه یو بې تاریکی الحتنا پرېښودونکي د خپلو معبودانو عن قولک ستا په وینا عن قولک یعنی بې قولک ته چې وایې بوتان پرېږدي مونږ نه پرېږدي وما نحنو لکه بمؤمنین او مونږ نه یو تا لره اطاعت کوونکي ان نقولو یعنی ما نقولو مونږ نه وایو الا مگر دا وایو بعض الحتنا بسوء اعتراک یعنی اصابک تکلیف در رسول بعض الہتنا زمن بعض ما بدانو بیسو ان پناکار شی باندې تا ته اغی سناکار شی د تکلیف په شکل کې در رسول دی یعنی دیت مخبوط الحواس کړه لیونه کړه جنون بدانو څخه خبره کې کوم بوت وهله قال اغه ویل انی ز اشهد الله الله گوا کو واشهد تاسو گوا شی انی بری ام مما تشرکون چې زه بیزارې ما د هغه شیانو نه چې تاسو الله سره شریکان کړي دي او تاسو ما ته دا وایي چې تا ته بت وهلی بت ته ته څه تکلیف رسولی دا خبرې نشته تاسو چې الله سره شریکان کړي دي من دونی پرته د الله نه یو خو الله دی چې هغه حقیقي معبود دی د هغه نه پرته نور کوم خدایان چې تاسو پیدا کړي بتان هم پیدا کړي معبودان هم پیدا کړي هغې نه زه بیزارم فقی دون نو زما خلاف تدبیر جوړ کړئ دا مه وایه چې تا هغه خراب کړی څومره زور چې ستاسو د بوتانو رسیږي تدبیر جوړ کړئ زه فقی دونی جمیعا نو زما خلاف تاسو ټول تدبیر جوړ کړئ ثم لا تنظرون او بیا ما ته مهلت مرا کوئ زی که مړ کوئ مړ مې کوئ شئ که هر شی چې کوئ شئ وشئ انی توکلت علی الله ربی و ربکم بېشکه ما توکل کړی دی په هغه الله چې زما هم رب دی ستاسو هم رب دی ما من دابتن نشته ګرځیدون کې شې په دې ځمکه الا هو مگر اغه الله اخذون نیون کې ده بنا سیته د اغه په وچلی دې مطلب دا دی عربان چې څوک وې د اغه ناسیه او تندې نیول ان دې په قوی دي یعنی هر شی باندې الله قوی دی ته چې د وچلی دی وختونه سوګونی سي کلک نو ته په قوی شو کنه هر پته چې کشه کشه وېش دا د استعاره په تور باندې د لپاره استعمال کیږي ځکه مفسر لیکلی دي یعنی قادر علیها د سی او دا بنشته مگر الله نه وډ کې دا غي د وچلینا ان ربی بشک زما رب علی صراط مستقیم هغه په نه غلار دی حق او عدل باندې روان دی.